الرحیم ان کلو ندی ټول من اغسوک بالسماواتی چې دی په اسمانونو کې والارض یو پزمکو کې الا آت الرحمن عبدا مگر راتلون کې دی مهربان ذات تا په عبادت باندې یا عبدا محتاجا متازم لقد عصاهم تاکی سرا راگیر کړی دی الله دی لرا وعدهم عدا او شمیر کړی دی لرا پشمیر کولو وکلهم او ټولاتیه راتلبو کی یوم القیامت پرز قیامت باندې فردا تشتور ان الذين يكننا كسارا منو چیمان راوړ دی وعمل الصالحات یوم القی موافق د سنت سيجعل لهم الرحمن ودا زرد چوبا گرزی دی لرا مهربان ذات ودا منا فإنما يسرناه یقینا منگ سان کڑی دی قرآن لرا بلسانی کا بجبستا لتبشر بالمتقین دی دپارا چی زیر ورکی پدی سرا متقیانو تا و تنظر بی قوما لدا او یری پدی سرا قوم جگڑ مارم وکما لکنا سمرا لا کڑی دی منگا قبل مخی دینا من قرن اند پیڑونا حل تحس منهم آیا معلوموی تو منهم دینا من حد دیو کسنا آیا وینی تو منهم دینا من حد دیو کسنا او تسمعو لهم رکزا یا اوری دی لرا کشار دخپوم